السلام علیکم ملګرو ویلکم ټو مهران ډیزاینز. څنګه چې تاسو ته پته ده تیر لیکچر کې مونږه په موف ټول باندې خبرې کړې وې. په دې لیکچر کې به مونږه د یو نیکسټ ټول حواله سره خبرې کوو چې دا غي نوم دی مارکی ټول. مارکی ټول که تاسو وګورئ په موف ټول ورپسې چې دا کم ټول لري ته مونږ وایو مارکی ټول. که په دې باندې تاسو دا رائټ بٹن د ماوس کلیک کړئ نو په دې کې تاسو ته فردر سلور ټولز چې کوم دی هغه نور اوپن شي. چې هغه کې یو دی ریکټنګولر مارکی ټول، الیپټیکل مارکی ټول، سنگل رو مارکی ټول، سنگل کالم مارکی ټول. او د دې شارټ کی هم تاسو ځان سره یاد ساتئ چې د شارټ کی د ام که تاسو په خپل کیبورډ باندې ام پریس کړئ نو هم به تاسو ریکټنګولر مارکی ټول ته راشئ. ریکټنګولر مارکی ټول څه کار کوي نو تاسو د ټیوټوریال ته لږ وګورئ. دی وایي چې میکس ا سلیکشن ان د شیپ اف ا ریکټنګل. ٹھیک ده د موږ سره یو ریکټنګولر شیپ کې سلیکشن کوي. زه تاسو ته یو خبره کول غواړم فوټوشاپ از بیسډ اون سلیکشن. د فوټو ایډیټینګ لپاره اکثر موږ ایډیټینګ او فوټوز کې نو مونږ څه ایریا سلیکټ کوو او په هغه سپیسیفیک ایریا چې کوم دی هغه مونږ سلیکټ کوو په هغې کې مونږ ایډیټینګ کول غواړو یا موو کول غواړو یا ډیلیټ کول غواړو یا پکې نور وټ ایور هر څه ایډیټینګ چې خو مونږ اول ولا ایریا سلیکټ کوو. ټیک ته بیا په هغې کې مونږ څه کوو ایډیټینګ کوو. ستاسو دپاره دا یو ټول خو به مونږ ون بای ون ډسکس کوو. که تاسو راشئ د لیرز پینل ته زما وګورئ نو ما ستاسو دپاره څه پکچرز اخیستي دي چې په هغې کې یو د کډس پکچر دی، یو چې کوم دی هغه څه د کار پکچر ما راغستی دی، دغه شان یو چې کوم دی هغه ما د فوټبال پکچر راغستی دی. ون بای ون یو پکچر زه تاسو ډسکس کوم په جدا جدا ټول باندې چې تاسو په هغې باندې څه شئ پوه شئ کلیر شئ. ټیک ده که تاسو دې پکچر ته وګورئ د کډس پکچر دی او یس اور او اوبه خو یو ځای شوي دي نو مونږ چې مونږ د اور او د اوبو سره کار نشته خو زمونږ کار دا دی چې مونږ د ریکټنګولر مارکی ټول چې کوم دی دا مونږ څه کوو دا مونږ ډسکس کوو. ریکټنګولر مارکی ټول کار څنګه کوي تاسو ریکټنګولر مارکی ټول چې څنګه راواخلئ نو د آیکون ته تاسو وګورئ ستاسو د ماوس چې دا کوم کرسر دی دا داسې پلس شي. ټیک شو. اوس چې کوم دی سمپل د دې طریقه ډېره اسانه ده چې دا مونږ څنګه یوز کوو. خپل ماوس باندې چې کوم ستاسو لیفټ بټن ده که نه دا ونیسئ او لاندې چې کوم دی خپل ماوس ډریګ کوئ نو داسې تاسو سره ګورئ یو ریکټنګولر سلیکشن ما دې ځای پورې لیټ سپوز ما دې ځای پورې سلیکشن واغوستو خپل ماوس دې ټایم کې څه کړی دی پرېښودی دی. داسې ایریا زما سره سلیکټ شوه دا ایریا ما څه کړه سلیکټ مې کړه. اوس دې ایریا کې زه ایډیټینګ کولی شم. دا په ریکټنګولر مارکی ټول باندې ما یو ریکټنګولر ایریا سلیکټ کړه. ټیک ده. اوس که زه موف ټول راواخلم موف ټول او دا زه دې ځینې چې خپل ماوس بټن ورسره ونیسم نو دا زه دې ځینه موف کولی هم شم. کم سلیکشن چې ما اخیستی دی دا زه دې ځینه دلته کې څه کولی شم موف کولی هم شم. دې سره زه کنټرول زیډ کوم. کنټرول زیډ څه کار کوي یس انډو مطلب واپس به لاړ شي خپل ځای ته. ټیک شو. کنټرول زیډ دا ایریا ما سلیکټ کړې ده. که تاسو دا ایریا چې کوم تاسو سلیکشن اخیستی دی که دا تاسو ډیلیټ کول غواړئ ټیک ده نو په خپل کیبورډ باندې ډیلیټ بټن ووایئ. ستاسو په کیبورډ کې به ډیلیټ بټن وي. ټیک ده غټ غټ به ډیلیټ لیکلی ډي ای ایل ای ټي ای ډیلیټ. ټیک ده دا ډیلیټ بټن تاسو ووایئ نو دا به څه شي ډیلیټ بشي. دا وګورئ ما چې کوم سلیکشن کړی هغه څه شو ډیلیټ شو. زه واپس کنټرول زیډ کوم چې دا واپس راشي. کنټرول زیډ څه کار کوي انډو کوي مطلب کوم چې ما چینجز کړي دي به واپس راشي. ټیک شو. دغه شان چې کوم دی که تاسو موف ټول راواخلئ څنګه چې درته ما وویل او دا ایریا تاسو داسې باندې خپل ماوس بټن هولډ کړئ نو دا تاسو د یو ځای نه بل ځای ته څه کولی شئ موف کولی هم شئ. ښه د دې سره که اوس تاسو غواړئ چې دا ایریا چې کومه ما سلیکټ کړې ده زه د دې نه کاپي وباسم مطلب زه دا څه کوم کاپي کوم. نو کاپي مونږ په څه باندې اخلو ما تاسو ته په السټریټر کې ویلو په الټ باندې. ستاسو په کیبورډ کې چې کوم الټ بټن ده که نه تاسو هغه ونیسئ. ما الټ بټن ونیولې ده په دې ټایم کې او خپل کیبورډ ماوس بټن مې نیولې ده او دا زه څه کوم ماوس چې کوم زما لیفټ بټن ده هغه مې نیولې ده او دې نه ما دا یو کاپي مې ترې واخیستله. ټیک ده. اوس تاسو وایئ چې یاره سر د دې نه خو مونږ کاپي واخیسته خو سلیکشن خو ما اوس بیا هم نه پرېږدي نو زه اوس څنګه چل وکړم چې یاره ما خو دې نه خپل ایډیټینګ سر ته ورسوو اوس هم چې دا سلیکشن څه کړي ما پرېږدي. د دې دپاره به تاسو سره که دې ځای ته راشئ سلیکټ ته نو په سلیکټ کې تاسو سره بټن ده ډي سلیکټ او د دې ډي سلیکټ شارټ کی څه ده کنټرول ډي مطلب که تاسو خپل کیبورډ باندې کنټرول ډي هم پریس کړئ نو هغه سلیکشن ختم شو او زما چینجز چې کوم دی هغه څه شو وشول. ټیک ده. دغه شان چې کوم دی مونږه مارکی ټول یو ریکټنګولر مارکی ټول یوز کوو په یو ریکټنګولر سلیکشن کوو. زه کنټرول ډي کوم چې سلیکشن زما کلیر شي. اوس بیا لیټ سپوز که زه ریکټنګولر ټول راواخلم او زه دې سره دا یوز کوم او شفت ونیسم نو دی موږ سره بیا یو څه کوي یو سکویر سلیکشن کوي. ګورئ نو مطلب دا شو چې په ریکټنګولر مارکی ټول باندې تاسو یو سکویر سلیکشن هم کولی شئ. سکویر څه ته وایي سکویر پیژنئ یس دوه غوږونه یې دوه خپې نه غوږونه او خپې یې نه. سکویر چې کوم وي د هغې چې کوم څلور سایډز دي نو هغه څه
یو شانی ټیک ده. دغه شان دا چې کوم دی که تاسو موف ټول راواخلئ دا تاسو موف کولی هم شئ، ډیلیټ کولی هم شئ. ټیک ده. په دې سره سره دا چې کوم دی تاسو د دې نه په الټ باندې د دې نه تاسو کاپي هم اخیستلی شئ. ټیک ده. امید دی په دې باندې تاسو په ریکټنګولر مارکې ټول باندې پوه شوي. ښه اوس تاسو دا کوېسچن دی چې سر یو بل کار مونږ کولی شو چې دا کوم ایریا مونږ سلیکټ کړې ده که نه مونږ وایو چې دا دې پاتې شي او د دې دا بیکګراونډ نه دی دا چې کوم شاته چې کوم دا بل پکچر دی مطلب د دې پکچر کې دا کوم سلیکشن چې ما اخیستی دی چې دا پاتې شي او دا نور ډیلیټ شي مطلب انورس ډیلیټ شي. ټیک شو. دې ته مونږ څه وایو انورس ورته وایو. نو بالکل دا کیږي داسې سلیکشن ما واغستو سلیکټ ته به لاړ شئ په دې کې دننه یو آپشن دی انورس او د انورس شارټ کی ده شفټ کنټرول آی مطلب که تاسو خپل کیبورډ باندې شفټ کنټرول آی هم پریس کوئ که نه نو ګورئ تاسو هغه باقاعده چې کوم ایریا هغه څه شوه سلیکټ شوه په دې پکچر کې. اوس که زه ډیلیټ بټن په کیبورډ باندې ووهم نو څه چل به کېږي ځکه بیکګراونډ به د ټول ډیلیټ شي. وګورئ اوس دا سلیکشن ما زه بیا نیولی یم دا سلیکشن به زه اوس څنګه ډي سلیکټ کوم د ډي سلیکټ شارټ کی څه وه کنټرول ډي. ټیک ده. کنټرول ډي. ټیک ده. کنټرول ډي کنټرول ډي چې څنګه ما پریس کو نو څه چل وشو چې هغه کوم ما چې څه کول هغه ورسره وشول. ټیک ده. او ما څه کول هغه تاسو ته پته ده چې ما څه کول. چاته پته نه وي نو دا ویډیو بیا د سر نه وګورئ منځ کې ویډیو سټارټ کوئ بیا به نه پوهېږئ. ټیک ده. نو دغه و موږ سره زه واپس کنټرول زیډ کوم دا و موږ سره ریکټنګولر مارکی ټول. ټیک ده. په دې باندې به تاسو پوه شوي یئ. نیکسټ چې کوم دی هغه دی موږ سره الیپټیکل مارکی ټول. الیپټیکل مارکی ټول به څه کار کوي لکه څنګه چې ریکټنګولر مارکی ټول باندې مونږ ریکټنګولر سلیکشن کوو دغه شان دی په الیپټیکل مارکی ټول باندې مونږ څه کوو یو الیپټیکل سلیکشن کوو یا داسې یو سرکولر سلیکشن کوو. ټیک ده. دې دپاره ما سره دلته کې ما یو لیر اخیستی دا فوټبال والا زه دا لیر آف کوم او دا پکچر ځان ته اوپن کوم. په دې کې تاسو وګورئ دلته کې ما سره یو ایمیج دی د فوټبال او دا فوټبال چې کوم دی فوټبال همیشه صحیح راوند دی یار سرکولر شیپ دی او زه دا سلیکټ کول غواړم نو الیپټیکل مارکی ټول باندې ما تاسو ته وویل چې په دې باندې موږ څه کوو یو الیپټیکل سلیکشن کوو. هم سیمه طریقه ده داسې ما یو سلیکشن واخیستو او داسې دا یو فوټبال چې کوم ایریا ده دا ما څه کړه دا ایریا ما سلیکټ کړه. ټیک ده. اوس دا چې کوم دی دا ایریا موږ څه کولی شو سیم که تاسو ډیلیټ بټن ووایئ ډیلیټ کولی شئ. دا لیر زه سلیکټ کوم فوټبال والا دا زه ډیلیټ کولی هم شم که دا زه موف کول غواړم نو موف ټول ته به لاړ شم د دې ځین دا زه موف کولی هم شم که زه دې نه کاپي اخیستل غواړم نو الټ به ونیسم او دې باندې به زه داسې د دې نه چې کوم دی زه کاپي هم اخیستلی شم. ټیک ده. په دې طریقه باندې چې کوم دی مونږ الیپټیکل مارکی ټول یوز کوو. دغه شان که تاسو د دې انورس ډیلیټ کول غواړئ نو تاسو ته ما ویلي چې تاسو به سلیکټ او انورس مطلب کنټرول شفټ آی او دغه شان د دې انورس چې کوم دی هغه تاسو څه کولی شئ ډیلیټ کولی شئ. امید دی په دې باندې به هم تاسو کلیر شوي یئ. تاسو چې به کم لیر کې کار کوئ که تاسو لیټ سپوز د پریکټس لپاره ځان له کار کوئ نو چې تاسو کم پکچر دلته کې اوپن کوئ په لیرز کې که نه نو که لیټ سپوز که دا سمارټ لیر اوس دا سمارټ لیر شو وګورئ سمارټ لیر ما تاسو ته ویلي نو که اوس زه په دې کې د الیپټیکل ټول یوز کوم که نه رالم ما سلیکشن وکړو او دا زه ډیلیټ بټن وهم نو دی نه ډیلیټ کېږي ایرر راکوي. ایرر ځکه راکوي چې دا لیر زما څه ده دا سمارټ لیر ده. وګوره سمارټ آبجیکټ ما تاسو ته ویلي نو ټول نه اول به تاسو په دې لیر باندې که دا آیکون ورسره یي مطلب سمارټ لیر یي نو په دې باندې به رایټ کلیک کوئ او دا به څه کوي د ټول نه اول دا به رسټرایز کوي. ټیک ده. چې دا څنګه تاسو رسټرایز کوئ د هغې نه پس ګورئ هغه آیکون ته لاړو دلته کې چې کوم تمبنیل و اوس که تاسو ډیلیټ بټن ووایئ نو وټ ایور تاسو چې څه کوئ هغه ورسره کولی شئ. سمارټ لیرز ما تاسو ته تېر لیکچرز کې ویلي وو په هغې باندې ما خپل زړه ګړوبی کړی او اوس چې کوم دی اوس تاسو به خپل لږ زړه ګړوبی کوئ ډېر محنت مه کړئ لږ تاسو ته پاتې دی لږ پرې تاسو وکئ په دې باندې تاسو ډېر زر کلیر شئ او ډېر ښه به پرې کلیر شئ. ټیک ده. که بیا هم کلیر نه شوئ نو زه خو چېرته تللی نه یم کمنټس کې خپل چې کوم کوېسچنز دي کوم ځای کې تاسو نه پوهېږئ هغه مینشن کړئ زه به یې درته وکړم او که پوه شوي یئ دې سره سره زه تاسو سره کمنټس کې په ډسکرپشن کې تاسو سره زه د خپل واتس اپ لینک شیر کوم نو تاسو ما یو کمیونټي جوړه کړې ده تاسو چې کم سټوډنټس نه پوهېږي مطلب پوهېږي یا کوېسچنز یا خپل څه کار کول غواړي بیا هغه ما سره شیر کول غواړي یا ما سره کمیونیکیشن کول غواړي نو تاسو سمپلی په هغه لینک باندې کلیک کړئ هغه ګروپ کې ځان ایډ کړئ په هغې کې زه یم نو ستاسو چې کوم خبرې اترې هغه به مونږ هلته کې کوو. دا و موږ سره د دې ځای پورې الیپټیکل مارکی ټول په دې باندې به هم تاسو کلیر شوي یئ. نیکسټ موږ سره راځي سنګل رو مارکی ټول او سنګل کالم مارکی ټول. سنګل رو مارکی ټول څه به کار کوي څنګه چې تاسو دې نوم ته ګورئ سنګل رو مارکی ټول سنګل خو تاسو ټول پیژنئ سنګل پیژنئ که نه
यस نو سنگل رو مارکی ټول سنگل رو مارکی ټول څه کار کوي ګورو زه د لپاره چې کوم دی دا پکچر اوپن کوم ما سره یو ډیر زبردست ایمیج دی د کار ټیک ده سنگل رو مارکی ټول سمپلی کدا سو راشي یو دلته کې اسی کلیک کوي یو ځل کنه نو ګوره سنگل رو مارکی ټول دغه شانتي یو سنگل ایریا سلیکټ کوي یو لاین غونډه کې سلیکټ کړی دی وګوره نو دا کسر ډیلیټ بٹن ووم نو ګوره هغه ایریا ډیلیټ شو او دغه شان زه په مخ خپل ډیلیټ بٹن پریس کوم ایریا سلیکټ کوم او ډیلیټ بٹن پریس کوم ایریا سلیکټ کوم او ډیلیټ بٹن پریس کوم مطلب ایریا سلیکټ کوم او ډیلیټ بٹن څه کوم پریس کوم چې هغه ایریا ډیلیټ شي د څه چل کوي دغه سنگل رو چې کوم دی دغه ایریا ډیلیټ کوي تاسو ګوره بار بار زه سلیکټ کوم ډیلیټ بٹن په کیبورډ وهم نو هغه ایریا چې کوم دی هغه څه کیږي ډیلیټ کیږي سنگل رو مارکی ټول چې کوم دی د دې یو خاص ایریا مطلب دغه رو غونډه کی هغه ډیلیټ کوي د دې د افیکټس په تور باندې اکثر استعماليږي په پکچرز کې موږ د افیکټس کول غواړو کټینګ افیکټس نو هغه د لپاره دا موږ یوز کوو ټیک ده که تاسو خیال وکړئ نو دا چې کوم د دې یو سنگل رو غونډه کې سلیکټ کړئ او هغه سنگل رو چې کوم دی هغه به تاسو څه کولای شئ ډیلیټ کولای شئ وټ ایور ایډیټینګ چې کوم دی هغه موږ دای سره کولای شو که زه اوس کنټرول ډی پریس کوم نو ګورئ په سنگل رو مارکی ټول باندې زما چې کوم خپل د کار هغه ایمیج نو هغه سره ما د یو افیکټ شند پکې اډ شو ټیک ده دسی پکې مونږ کولای شو نو دا شو مونږ سره سنگل رو مارکی ټول د کسان چې کوم دی نیکسټ ټول چې کوم دی هغه سنگل کالم مارکی ټول نو سنگل خو هغه سنگل دی نور وضاحت نه کو او کالم به تاسو ډېر ښه پیژنئ او مارکی ټول دی ټیک شو نو سنگل کالم مارکی ټول کوم راواخلو دی به څه چل کوي دی به از ا کالم سنگل کالم غونډه کې سلیکټ کړئ دا ګورئ دی اوس د ریبل اپوزټ دی دس یو ورټیکلی سلیکشن دی کوي دا یو او رو چې کوم دا هوریزونټلی سلیکشن او کم کالم چې دی دا ورټیکل سلیکشن دی زه سلیکټ کوم او ډیلیټ بٹن وهم نو د دې یو افیکټ چې کوم دی هغه موږ سره څه کوي کریټ کوي ټیک ده نو امید ده تاسو به دسی یو ګریډ شیپ به لکه زه جوړوم دسی د دې کار چې کوم ایمیج و دا غینه مې ورسره تباہ او برباد مې کو روغ پکچر نو په دې طریقه چې کوم دي دا ټولز چې کوم دي دا مونږه یوز کوو فوټوشاپ چې دا دیم د دې لپاره یا خو به تاسو سیس جوړوي یا به بربادوي نو په دې ټیم کې چې کوم دی مونږ جوړول نه کوو بربادول کوو جوړول به مونږ وروسته زده کوو اول بربادول زده کوي نو جوړول به مې زده کوو ټیک ده ان شاء الله نو دغه شان چې کوم دی دا شو مونږ سره سنگل کالم مارکی ټول تاسو ګورئ زه سلیکشن اخلم او بیا چې کوم دی خپل کیبورډ باندې ډیلیټ بٹن وهم او زه ولګیدم دسی یو ګریډ اونده کې مې جوړ کو دا مونږ سره مارکی ټول په مارکی ټول کې مانن چې کوم دی ریکټنګولر مارکی ټول وی چې هغه څه چل کوي ریکټنګولر سلیکشن کوي دغه شان ما بیا الیپټیکل مارکی ټول وی چې هغه څه کار کوي یو الیپټیکل یا یو سرکولر سلیکشن کوي دغه شان بیا ما وی سنگل رو مارکی ټول څه چل کوي دا یو هوریزونټلی یو لاین چې کوم دی یو رو چې کوم دی یو سنگل رو چې کوم دا سلیکټ کوي دغه شان چې کوم دی سنگل کالم مارکی ټول څه کار کوي نو دا ماته ستوي چې سنگل کالم مارکی ټول چې کوم دی هغه یو سنگل کالم سلیکټ کی او بیا چې کوم دی هغه باندې موږ خپل سکار یا کولای شو یا ډیلیټ کولای شو یا کاپی کولای شو دا ماته ستوي بیا تاسو ته دا هم وې چې یاره تاسو سه ایریا چې کوم دی هغه به که تاسو سلیکټ تلاړ شي هغه به ډي سلیکټ کوئ څنګه کنټرول ډي ما وی ریسل دا انورس ما وی چې را انورس به مونږ څنګه کوو نو امید دی په دې باندې تاسو پوه شوي دغه شان چې کوم دی یو څو پکچرز ځان لا د انټرنیټ نه ډاونلوډ کړئ د ګوګل نم ډاونلوډ کولای شئ ګوګل ته لاړ شئ دا غي نه ځان ډاونلوډ کړئ که د ګوګل نه ډاونلوډ کوئ تاسو ته ما یو څو ویب سایټس ویلي دي په ډسکرپشن کې به تاسو هغه ویب سایټس بیا منشن کوم هغه فری سټاک ویب سایټس دي ماغه کې unsplash.com دی pixels.com دی pixabay.com دی دا غي نم تاسو ځان له هاي ریزولوشن پکچرز بالکل فری ډاونلوډ کولای شئ نو دا غي لینک سوم تاسو سره په ډسکرپشن کې شیر کوم دی باندې پریکټیس وکړئ نیکسټ لیکچر کې به تاسو ته نیکسټ ټولز چې کوم دی موږ سره فوټوشاپ کې په هغه باندې خبرې کوو ثانک یو سو مچ